بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. مخکینی آیات کی دا اللہ رب العزت دا قدرت آتن خی ذکر کرے او باغیاتو نخو کی بلا نخوی چداغین دا معلومی دلا چدادی کائنات ددی دنیا چلون کے پیدا کون کے یو ذات تے ددی جہان پیدا کون کے او چلون کے یک کی او ذات تے نو چدادی پیدا کون کے او چلون کے یو دے نو دا عبادت لائق او دا عبادت مستحق آغاهم صرف او صرف یک کی او ذات تے چکل دا دی دنیا چلون کے او پیدا کون کے یو دے نو دا انسانانو دا جوان او دا انسانانو دا عبادت زیموار آغاهم صرف او صرف یو ذات تے او زورن ذکر کئی آغا چاہتا آغا چاہتا زورن ذکر کئی چی آغای دا منی چی دا دی پیدا کون کے اللہ دی او دا دی چلون کے اللہ دی او سرد دینا دا اللہ رب العزت سارا نوری صدار کئی او دا اللہ پا نظر بان مخلوق تبوری مخلوق لا دا خدای توب صفت ور کئی او مخلوق دا سمنی لکا خدای نو آغیل زورن ور کئی او یر ول ور کئی چیتنن پا دنیا کی چاہتا خدای وائی نسباب پا قیامت کی آغا چی کمدن استان بائی کارٹو کی ننوار تا دا خدای پا نظر گوری چیتا وائی دا خدای دے دا قیامت پا ورز با آغا ستا دشمنی او بتا با واپس گواہے کی آوائی بچے زنی ما خبر مجھے سبابی آپ سوسو نہ کہے نو خدا ندا چنن دا غین بائی کارٹو کا چھے سبا در ناغا بائی کارٹ کی ننن ور تا دا خدای پا نظر مگورا آو دا خدای توب صفت والا مور کاؤ نو زورن ور کئی او یر ور کئی اللہ بادشاہ دی پا غلط و کارونو بانی زورن ام ور کئی چی دا سی ندی کول بکار او اللہ پا منگ مین و مہربان دی نو منگا دا یو عمل دا نتیجی نا خبری ہم منگ دا یو عمل دا غلط نتیجی نا خبرائی چی دا دے عمل دا نتیجہ دا او دا دے عمل دا نتیجہ دا نو اس تکم اپا زان سوک دا
نو موږ د هر یو عمل د نتیجې نه الله رب العزت خبري دا د الله مهرباني ده چې موږ الله رب العزت دنیا کې د هر یو سیز نه خبر کړی یو. قرآن موږ ته خودل دی پاغې کې عملونه دي او نتیجې دي او موږ ته ویل دي چې کوم یو د پزان پیرزو ده نو هغه وکنو دوزخ ته پزان پیرزو ده او که جنت ته پزان پیرزو ده. الله چې ویل دي دا د کاڼي کرخي دي دا نه روانيږي او نه بدليږي. وامن الناس زنی دخل کنا من هاغ سوکتی یتخذو من دون اللہ اندادا چه جوڑی دا اللہ رب العزت سر دا اللہ نیلاو یتخذو چه جوڑی من دون اللہ دا اللہ نیلاو اندادا شریکان او دا اللہ غنتک نور. سمت لب چه دا اللہ غنتک یعنی یحبونهم کحب اللہ مینہ کئی دید دی سرا لکد مینی دا اللہ چی دا اللہ سرا سنگ مینہ بکاری ندید مخلوق سرا غشانتی مینہ کئی بیادبی دی مافی یو مینوی دا مور سرا او بل مینوی دا خز سرا دی دوارو که دا زمکی او دا اسمان فرق دی د زمکه او د اسمان فرق دی. که یو سړی په دې مینو کې بدلونو کې یو د بل چا سرو کې هغه ډیر مرداری کی او ډیره تباهی راځي. نو یو مینه د الله سره ده او بل مینه د مخلوق سره ده. نو که د الله مینه د مخلوق سره وکړه نو غرق او تباه شوی او که ده مخلوق مینه ده ده اللہ سر او کلان و غرق و تباشوی ده اللہ خپل حق ده و ده مخلوق خپل حق ده. ده اللہ مینه با ده اللہ سر کئی او ده مخلوق مینه با ده مخلوق سر کئی. ده اللہ رب العزت مینه ده و مخلوق لنور کئی. اللہ رب العزت منگ سر احسانات کری منگا نو پیدای کرو منگ لے اوبرا کڑی دی دا ټول کائنات زمنگ دا پارا لگوالے دے زمنگ پا خزمت کے دا کائنات لگوالے دے. دا اللہ دمین حق جوڑی گی چھ منگ دا اللہ عبادتو کو سجدہ و تولگو تندیر آوالو پزمکا و تکیدو رکو و توکو داغه د کور نه طواف کو پیسې راوالو داغه په نوم ورکو. دا د الله د مینې حق دی چې هغه راته وای کیننو کینو با چې راته وای پاسنو پاسو با چې کماډر راته کوي په جی قربان منو به پټ جرګي باغ سره کو آپ موږ ماین دی آپ موږ مهربان دی موږ چې ګړ کې کینو لاس پوچت کو د خپل غلطۍ پیمانتیا بوم کو هغه ته به دوه خیوم تو یو هغه ته به جاړو دا هغه سره مینه ده. که موږ نه څه کوتاهې شوی د هغې معافي به غواړو خپل اجتونه به د هغه نه غواړو. دا د الله رب العزت سره مینه ده دا د الله د مینې ثبوت دی. دا عبادت چې موږ او تاسو کوو نو دا په کار دی چې د مینې په حد کې وي چې صرف داسې وي چې بس اډر دی او مانا او ښکته او بره کیږه نو دې کې به د مینې رنګ نه وي. نو چې د مینې رنګ پکې نه وي نو بیا پکې سړی ستړی کیږي. چې د مینې رنګ نه وي نو بیا سړی کله کله ستومانه شي. چې د مینې رنگ نوی نو بیا سړی ځان خلاصوي. او چې کله د مینې رنگ وی چې زه محبوب ته ولاړ یم الله رب العزت زما محبوب دی
زه باغه ماین یم او زه د خپل ماین مخه ته ولاړ یم نبی ابا دې ودریدو کې مزه وی بیا چې ته په خلی سبحانك اللهم وای نو په دې کې بخوان دی بیا ته چې ټیټیږي نو په دې ټیټیدو کې بخوان دی دې ته د احسان مرتبه وای عبادت کول کول انت عبد الله كأنك تراه دا سی بندگی ولا او کله کچوی نه لکچوی نه دا الله د مینی داږي چې کم دنو دا الله رب العزت د محبت دا اثر دی مونږه ودری ګو لاس پناما راخته شو پزمک اور تسر کیدو دا الله تعالی محبت ته دا الله رب العزت په مینا کې موږ دا الله کور لاړ شو او طواف شروع کو چار چا پیر راغینه ګرځو دا د الله د سره مینا ده په یو ګړ باندې ور شو هغه کولو او دا رنګي دوا غرونه دی یو غرونه شروع شو بل غره پورې لاړ شو صفا او مروه کې عرفات ډیرې ته ودریګو اول ته د خپل ګناهونو اعتراف کو جاړو دارنګي دا الله د مینې مظهر دی چې مجاهدین jihad لاړ شي خپل سر په تلې کې کیدی او دا الله د پاره قرباني او چې کله په سینه خنجر اولګي نو یفست و رب الکعبه قسم په خدای چې اوسې خواندو کو پاغي کې مرګ چې ده ناغه سعادت غني او مرګ نیک بختیا غني دا د الله د مینې اثر دی بی مینې دا کار نکېږي دا الله د مینې اثرې د شپې کمبل بستاره پریږي دی را پاس یو د سکی الله ته ودریږي دا د الله د مینې مظهر دی لاسونه اوچت کی دوخ کې ډالای کی الله ته یې معاف کا دا دا اللہ رب العزت سره د مینې مظهر دی الله رب العزت ویلی دی بیزا خورا سپی مخورا دیوی ٹک تا اللہ ویلی دی کاروبار کوا حلال سیدہ سود مکوا حرام نه بالکل سیدہ منم اڈر دی الله رب العزت ویلی دی غل چغلاو کڑا لاست کٹ کا منم بالکل الله ویلی دی زنائی چه زناو کڑا دوری والا ورکا یا پکانو باندې ولا منم الله رب العزت چې ویل دي چې قاتل قتل کو سر تی ووا قصاص تی والا بدله تی والا دا ټول د الله د مینې مظهر دی دا الله په اړر چلیګو دا الله په حکم کینو پاسو دا د الله رب العزت محبت دی اوس یو سړی راو لګی او دا مینا د الله نه علاوه دی او مخلوق سره کوي نیت میو کو دړه د اخلاصا دو رکاته جبريل له گزارم د جبريل ته خدای وي نیت میو کو دړه د اخلاصا دو رکاته نبی عليه السلام له گزارم د نبی عليه السلام ته خدای وي د نبی عليه السلام قبر ته سجده وکړه وی زما سره مینا وا او ما وی چې دا زما پیغمبر دی از د قبر نه طواف کوم د قبر جنگل خپلوم یا لوی ولی دې سپې ماین يم هغه د قبر غرغوټه را علم بزانې وام او د قبر غرغوټه خلوم یا داغه جنده دا یا داغه د قبر مال غدا اگر اخلم یا داغه د قبر نه طواف کوم نه الله مينه ور سره وکړه یا چې کمندنو یا لیډر افسرو او چې دې ما ته وې ځان مړ ک ځان مړو چراتوی پلار ملکا پلار ملون او دو دادر بانی جان بی قربان ہے دا زمان لیڈر دے زمان مشر دے دو دا پار ازد مسلمان آئی نا تیریم دو دی لیڈر تا دو خدای پا نظر و قتل دا دو خدای شو پای مخی الگ تا ستا دا پار دا پلار نا تیریم دا مور نا تیریم تا چراتوائی دا ارس نا تیریم کتراتوائی دا لسم چت نا راو دانگ را دانگم دی پای مخی الگ تا دو خدای ہوئی دا خود خدای صفاتو دا اللہ دا پار خلق زان قربانی دو روپای نوکرائی تا خدای ہوئی چه دا غیر دا پار چه کمدنو دے ہوئی چه ارا نوکری میزی افسری میزی
او کزه دا روپای پریگیدم او دا کار پریگیدم دا خبره نکوما بیا زما چې کمنو یو لاک روپای دی نوکری می دا غزیدو دا نوکرائی تو خدای ہوئی یو حبونا هم که حب اللہ دا اللہ نا علاوائی چه کم سر دا اللہ گنتی می نوکرانو خدای وطا ہوئی پا اللہ بانی ازان قرباناو پا اللہ رب العزت سر پا تلی کی خود دا اللہ رب العزت دا پار ازان قرباناو ویده غشان تیزه چه کمدنو دا پلانکی لیڈر دا پار ازان قربانو دا اللہ مقابلو یو داسی چه یو نیک سڑیو او دو تا دا اللہ رب العزت حکم وی ویده ما تا دا اللہ خبر کئی دا اللہ پا خبر زما ازان قربان دا دید وجن دا خبر منم او خود اللہ من اللی اصل کی خوبل دے دا اللہ پا مقابلہ کی خبر کئی یو طرف ته د الله دا بل طرف ته د لیډر دا او بل طرف ته د بادشاہ او د وزیر دا د چې کندنو د الله غ پریګدی او غالي ایسو زور پینشته سو کې وجدی نه او دې وې سره پاسې باندې کې زما مجبوری دا بیا بز سو خرما سو خرینو ګاډی ځان له لګو دا امرودانو کنه اخر سوا دې بیا بز سو خرما دا غید وجه نه دا الله رب العزت حکم پریگدی پاغیخ پیگدی دا دده تا خدای ہوئی دیتے خدای ہوئی یحبونهم کحب اللہ تابداری دمینی اثر دی دا محبت او دمینی اثر تابداری دا لکه منگ تا وسنگ پا تا لگی چه دی یو سڑی دا اللہ پیغمبر سرمینه دا اس خود اللہ پیغمبر نشتا کنا صحابو لمخی تو نو آغی پی راتو لیدل زانی پی قرباناو لاسون ورتداسی نیول صحابی دی دا نبی علیہ السلام باندی غشی وریگی و تا لاس نیوی داسی زان و تا مخیطا کئی زان و تا مخیطا کئی پا بدن باندی اتیا وارو غٹ زخمونو وارو غٹ زخمونا نبی علیہ السلام وی جونده شهید سوکوینی نو دادی تلحت الخیر و تووی تلحت الجوادی و تووی ساخی تلها چاگه چه کمدنو زان قربانو نبی علیہ السلام توری گزار براتو نبی علیہ السلام لما مخیطا شو نو مخیطاو نبی علیہ السلام نو قربانی کولا زنانوی دا نبی علیہ السلام نو قربانی دلی زکا نبی علیہ السلام مخیطاو نن نبی علیہ السلام نشتی نو منگ تا سبتا لگی چه منگ پا نبی علیہ السلام مینیو نو دا تابداری داد مینی اثر دی چی یو طرف تا زما خواهش تی او بل طرف تا دا نبی علیہ السلام سنت تی زب خپل طبیعت خپک دم او دا نبی علیہ السلام خبر منم دا مینه دا یو طرف تا زما مزاج دی بل طرف تا دا نبی علیہ السلام سنت تی زب خپل مزاج با نخپیک دم دا نبی علیہ السلام خبر منم دا مینه دا دا مینه دا یو طرف تا عزیز ولی دا تبر ولی دا او بل طرف ته د نبی علیہ السلام سنت تی زبا د نبی علیہ السلام تو سلام سنت اخلم او زبا عزیز ولی تبر ولی پریک دم دا مینه دا اس کما عزیز ولی اوچا تکڑا تبر ولی می اوچا تکڑا نزدین معلوم شوا چه زبا نبی علیہ السلام نیم باین دا دروغ دی بیا دا بیا دروغ دی دا غشان اللہ رب العزت تی مون خو اللہ وینو نا الله رب العزت سره به موږ څنګه مینا کو چې زموږ الله سره مینا ده او دا الله زموږ سره مینا ده نو دا الله مینا خو ښکارا ده موږ له دار سره الله را کوي ګناونه کو بیا هم شړی نه دا الله خو موږ سره مینا ښکارا ده خو زموږ به الله سره څنګه مینا یې نو زموږ د الله سره د مینې اثر دا دی چې بانګ وویل شي موږ دکان بند کو الله لره روان شو پټه پریدو دکان پریدو کاپی کتاب موبایل پریدو الله لرا شو الله لرا شو الله رب العزت یو حکم کړی دی یو طرف ته الله حکم نه بل طرف ته زما طبیعت دی دا الله حکم نه بل طرف ته زما پلار دی دا الله حکم نه بل طرف ته زما مور دا الله حکم نه بل طرف ته زما رور خور دی دا الله حکم نه بل طرف ته زما خزه او بچی دی دا الله حکم نه بل طرف ته زما قام قبیله ټبر دی
دا اللہ رب العزت حکم نے بل طرف تزما کاروبار تجارت سودا دا دا اللہ رب العزت حکم نے بل طرف تزما بنگلہ موٹر دی دا ارس پر اکدم او اللہ اخلم نو دا دا اللہ مینہ دا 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 اللہ مینہ دا یو طرف تزما محبوب دے زب مائنیم او بل طرف تزما اللہ حکم دے یو طرف تزما پیر دے زما استاز دے یو طرف تزما لیڈر دے زما افسر دے او بل طرف ته دا الله حکم نه زه دا الله حکم اخلم دا ټول پر اکدم نو دا مینه دا کما الټا وکړل چې الله می پری خود او لیډر می واغست الله می پری خود خپل ماینه او معشوقه می واغستا الله می پری خود خپل پلار مور رور خور می واغستل دا زما چې زه دا دا وکم په الله ماینه يم دا دروغ دي دا الله مینه ته دا الله له بوبولي الله له شملیولي دا اللہ رب العزت دی مینی دا مطلب دے کنا چھ دا اللہ رب العزت دا حکم مقابلہ کی با نخپل طبیعت خوگی او نبا دا اللہ نے علاو بلسوک خوگی یو حبونا ام کا حب اللہ کد خپل طبیعت تا سجدہ اکڑا خپل خواہش تا سجدہ اکڑا دا قبر تا سجدہ اکڑا دا چھ کمدن دا افسر لیڈر پیر تا سجدہ اکڑا نو یو د ظاهر د سر سجده ده او بل د زړه سجده ده نو که سر یې وته کته کو نو ام الخدای یې وته ووي او که زړه یې وته کته کو چې زما ډول ډبلی تا ته مې دروغ ورزول او چې سر سره ته کوې نو دا کوه او ته ستا پرمان پر جان بی قربان چې ته څه وای نو ما د سره دا انګلی دي استاز د ګناه حکم وکړو او ته وایې چې استاز دې نو څه وکړمه او دا اللہ حکم پریدی او استاز علی تا استاز تا خدای ہوئی کتا چی کمدنو پیر تا پیر مانی او اللہ نمانی تا پیر تا خدای ہوئی یو حبونا ام کا حب اللہ دا مانا قرآن رستو کئی استبر را اللذی نتبعو من اللذی نتبعو ندل تا مانا رو تلا یو حبونا ام کا حب اللہ یتبعونا ام کا اتباع اللہ مینه تابیداری کوي لکه د تابیدارای د الله الله رب العزت تابیداری خپل ویل دا چې زما وکي دویم چې زما را لګلې دا غو کوي دریم د خپل مشران او منی خو الا چې زما خبره درته کوي زما د حکم نه خلاف نه کوي یو ورځ نبی علیہ الصلات والسلام له صحابه رالل وی موږ د امیر صاحب سره تالی ګلو امیر سیبو کمانډرو فوج داغه کمانډرو د یونټه کمانډرو هغه سره نبی علیہ السلام لیگل ورته وی د کمانډرین چیف په معنی داستاسو کمانډر دی د په معنی هغه چې لاړل کمانډر سیب وته وی لرګی راجم کوي د لرګی راجم کړل بیا ته اور ورته ورته کوي اور وته ورته کو بیا ته اوس وته ودانګي هغه وته وی دی ځکه دې نه منو وی مونږ په نبی علیہ السلام ایمان دیل راوړو چې مونږ د اوره بچو ته خو مونږ ورته ورګوځاري دا خبره دې نه منو وی ولې تاسو ته نبی علیہ السلام نو ویلی چې زما به منی وی منو به خو دې ځکه به مونږ غور کو واپس رالل نبی علیہ السلام ته وی دومونږ ته وی چې ورته ودانګي بیا رانه ګیله کې چې تاسو زما منی نه نبی علیہ الصلات والسلام ته فرمایل کتا سود د منه لوي او ورتم دانګلې وي وا همیشه په پور کې پراته وي یعنی دغه به سزا و بیا دا به خودکشي و بیا نبی عليه السلام د پوی د پاره او فرمایل لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق چې کوم زید الله نه فرمانی راضی نو هغه زید د مخلوق تابعداري نه وي آغا زی با دا مخلوق تابداری نی نبا دا پلار منی نبا دا مور منی چه کم زی دا اللہ حکم باتی گی نبا دا افسر و دا لیڈر منی دا اهم مسئله دنن سبا دا دو سو کوئی نا دا اللہ پا حکم خپیگ دی و یر زمان مشر دی دا اللہ پا حکم خپیگ دی و زمان لیڈر دی دا اللہ پا حکم خپیگ دی و زمان ملکی قانون دی دا اللہ پا حکم خپیگ دی و زمان پارلیمنٹ دی دا بای کم زی راغلی دی یحبونم کا حب اللہ نبی علیہ السلام ویل لا تعات لمخلوق فی معصیت الخالق کم زائی
چې دا الله نه فرمانی راځي هغه ځای د مخلوق تابعداري نشتا هیڅ چا هم نه مانی پاغ ځای کې فوزیل وای فوزیل ابن عیاض رحمه الله تعالی لا وبالي ان صليت الى غير الكعبه زبدي پروا نه کوما چې زه د قبلین علاوه نور خاطه ته منځو کوم او یا چې کمندونه دی یو مخلوق د الله د حکم خلاف کوم نه دا ماته یو شیخ کاری یعنی د الله د حکم خلاف کې د چا منل چې د الله حکم نه صفا او د هغه په مقابله کې د یو مولا د یو پیر د یو استاد د یو لیډر د یو افسر دا غی منل دا او نور خاطه ته مسکول یو شی دی دا نور خاطه ته مسکول یو شی دی دا سوچ په کار دی الله وی دی زمانه علاوه نور خدایان جوړ کړل او خدایان سدی دا غی تابعداری کول یتبعونهم کتباء الله یحبونهم کحب الله قبرونو سره ما غشان مینه کوي قبر نه غلاب تاو کی شال پی خور کی په بیت الله شریف باندې غلاب سره خور دی قبر کې غرغوټی هغه کولای بیت الله شریف کې اجرې سوت کولای د بیت الله شریف نه چار چا پیره ګرځي د قبرونو نه چار چا پیره ګرځي ورته سیون کې ته او دارنګ نور قبرونو نه د پیر بابا د قبر نه خلک چا پیره تاویږي د الله رب العزت په کور کې بختوري وبدي اغه خلک ځان سره راړي ورشه د پابو د زیارت نه او د سوکانو د میاوبر نه خلک په ګیلونو کې وبنه راوړي او د پیر بابا د زیارت سره او د سیدو شریف د زیارت سره الته کې وبنه ني چې خلک چې کمندونو راړي ځان لا برکتي وبدي وي اغه ته د زمزم په نظر باندې وکتل د زمزم په نظر یې وکتل دارنګي د الله نه حاجتونه غواړي و ته جاړي قبر ته لګیاوی مال خدای ته دا وای مال خدای ته دا وای تو ته ولې نه واچو ته خدای ته دا وای استاد خدای ویلو نو څه خبر دی چې ته لګیاوی هغه ته دا وای نو د قبرونو سره امینه شروع کړل د الله غونتی دارنګ جواندو سره لیډرانو سره افسرانو سره امینه شروع کړل د الله غونتی وی ما ته اډر دی نه الله اډر نه منی دا بل اډر منی او دا چې کمندونو زما لیډر دی او زما دادی او زما دادی الله مشر نه دی الله چې کمندونو اکبر نه دی الله لوی نه دی دا الله د پاس نوم څوک لويشته چې ته به الله خبره غورځای نو یحبونهم کحب الله دا د مشرکان وحالو والذین آمنوا اشد حب لله او کسان چې ایمان راوړل دي دا سختی په مینه کې دا الله سره د دې د الله سره مینه ډېر کلکه ده یو مطلب دا دی مشرکان هم د الله سره مینه کوي خو مشرکان هم د الله سره مینه کوي او هم د بل چا سره کوي هم د الله سره کوي او هم د غیر الله سره کوي هم د الله سره کوي او هم د غیر سره کوي نو د مشرکانو مینه تقسیم ده د مشرکانو مینا تقسیم ده صدا الله سره ده او صدا بابا سره ده او د زیارتونو او د درگاهونو او د غلطو مشرانو سره ده او د مسلمان مینا صرف او صرف د الله سره ده نو ټول په ټول د الله سره ده د مینا د الله سره ډیره ده دې مطلب والذین آمنوا اشد حب لله مومنان ډیر کلک دي په مینه کې دا الله سره مشرکانو کې دا قانون دی چې کله خپل درګانه د خپل لیډر نه وته پایدې بیا یې مانی خو کو نقصان تیر شي مال لري کولم د کلمې ویلې او مسلمان داسې دی کله الله د طرفه سخت راځي نو مینه نور سیوا کیږي ویل خپل یاد کړم دا مسلمان چې دی نو په فائدہ کېم نه الله دی او په سخت کېم نه الله دی مشرکان چی دی ناغی دا غیر قانون منی نو کوڑی گی پکی نو منی ہے او کپڑی گی پکی نو نئی منی مسلمان وی دا اللہ با قانون با پیسالہ کوم کوڑی گم او کپڑی گم کپڑ شم نو ام وڑیم زکا طریقہ میں صحیح وان زکا طریقہ میں صحیح دا
نو دې الله رب العزت نه بالکل نه پلکیږي پرات کم نه پلکیږي او په تکلیف کم نه پلکیږي ضرب الحبیب زبیبو دغه په تکلیف کې مینا نور زیاتیږي لکه محبوب چې خپل شکل غزار ورکړي وي دور خواندې او کاسه د ګلو گزارو یو بل راکا او مسلمان د الله نه بالکل جدا کیږي کله الله تر طرف به سخت راشي وي اوس خواندو کو او کله الله په دین کې به سخت راشي وي اوس مزه وکړه او مسلمان بالکل د الله در نه پریدي او مشرک چې سخت به راشي خپل خدایان پریدي وي پریدا اوس الله را مدد کوي په دریاب کې به چې سخت راشي نو الله را مدد کوي درېم والذین آمنوا اشد حبا لله مؤمنان د الله په مینه کې ډېر کلک تیداری مینې نه په دنیا کې مختلف قسمه مینې وي سړی پلار سره مینې وي سړی مور سره مینې رور خور سره مینې خزه بچو سره مینې دارنګ قام قبیله سره مینې خاور سره مینې خپل کلی خاور د مل خاور سره سوي مینې وي د خپل ملګری یار دوست سره سوي مینوی دنیا ته جتی مال ته جتی نو لگے وسرسی مینوی کور سره جتی وتانو لگے وسرسی مینوی ور سره کاروبار سره دکان ته جتی نو لگے وسرسی مینوی نو دا مسلمان بم دا ټولی مینی وی خو بلی ټولو مینا کې وا زور ور مینا د چای والذین آمنو اشد حب لله مومنان با دا اللہ مومنان دا اللہ پا مینہ کی دیر کلا کی مطلب دا دے چھ دا اللہ دا مینہ او گٹی والا دا کون جیتے گا اللہ مینہ جیتے گا مقابلہ رالا یو طرف تا دا اللہ حکم دے بل طرف تا پلار دے دا اللہ واغس پلار پری خودو معلوم شوا چھ دا اللہ مینہ غالب شوا یو طرف تا یار دوست دے بل طرف تا اللہ دے د په یار دوست پکې خدا الله واغست معلومه شو دې بچا ماینده پالا ماینده د مؤمنانو به دا ټول تعلقات وی دا نه چې نه وي خودي تعلقاتو کې به زورور په ټول تعلقاتو زورور تعلق به چا وی نه الله رب العزت وی د دې وجنا د مخلوق داسې تعلق چې هغه سره د الله په تعلق کې کمیرا شي یا ختم شي دا حرام دی دا مخلوق داسې مینا او داسې تعلق چې پاغي سره د الله تعلق کمزور شي دا الله تعلق مغلوب شي اپ کم شي نا آرام نه الله قران کې صفا ویل دي قل ان کان اباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها تجارت تخشون کسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامره بايات کی دنیوی سيزونه ذکر کړی دي پلار امور ذکر کړی دي رونا خويند خزا او بچي کام قبيله تبر او دارنګي کور کله قبيله تجارت سودا مال او دولت دا ټول ذکر کړی دي کالاوی کدا در ته خواغو د الله نه د پیغمبر نه او د جهاد نه د الله د دین نه ته دا خواغو انتظار کوا بیا بیا د عذاب انتظار کوا نو دا تعلقات بساتی ټول پلار سره به اومي مور سره به اومي خو د پلار او د مور نه بعد الله حکم زور وري خزه او د بچو نه بعد الله حکم زور وري د الله دین دا به پار سبا نغالي او چې الله د کوم حکم او الله د کوم مینی اجازت کوي نو هغه به ساتي او چې الله د کوم مینی اجازت نه کوي نو هغه مینه بده نه کوي مطلب دا دی چې د دنیا دا ټول تعلقات او مینی دا به د الله د حکم دو لاندې وي کله اجازت کوي چې وې کانو کوي به او چې الله اجازت نه کوي نو دی وین نه کوي او چې الله وي تر څومره حدا پورې و کانو دی به کوي او چې تر څومره حد زیاته و ما نه دی بینه زیاته دا الله مینا او دا الله تعلق دا و په هر څه زور وري په هر څه باندې کم نه زور وري والذین آمنوا اشد حبا لله
نو ایمان دی حد تر سوال غواړي چې ایمان چې دی چې دا په ټولو سيزونو باندې او په ټولو مینو او محبتونو باندې زوره ورشي په ټولو مینو او محبتونو باندې زوره ورشي یعنی دا ایمان د مینې حد تر سوال غواړي چې بنده دا ایمان دا شي چې په الله مئین شي او دا بنده دا ایمان دا شي چې دا ایمانی د دنیا د هر طاقت مقابله کول شي او د هر طاقت نه دی ګټي ایمان ګټي صحیح ده ابراهیم علیه السلام دی او بل طرف ته نمرود دی د نمرود لخکری دی دی کنه دی د نمرود بادشاہی دا ابراهیم تن تنها دی یوازې دی ابراهیم تن تنها دی یکی یکی آواز دی اغید اور بندو بستو کو اور بل کو ابراهیم اور تسکو ارتاو کو اللہ خو ابراهیم علیہ السلام سکو بچ کو خو که ابراهیم نعوذ باللہ سی زلی شوه هم بینو ابراهیم گتلی وا ابراهیم تا کدا پتوی چه زبا بچ کی گما زبا ابراهیم د بچکی دو په نیت ورته انګلیو کده سوزیدلو په نیت باندې ابراهیم ته خدا پته نه و چې زبا دی کیسه کیګم بچکی ګم بیا د ابراهیم مقام پس شو چې اوسړی ته د مخ کې نه پته چې دا وب مانو ډوبای ا دې ورته ورو د انګلیو چ چلل دا خود دې اس کمال نه وي یو سړی ته پته رچ دا اور مانی سیزی نو دې ورته ور د انګی نو دې څه کمال نه بدی کی ابراهیم تا پتا نو چه دا با ما بچ کئی دا اور با ما نیسی زی دا اغا تا پتا اغا دا سوزیدلو پا اراده بانی سکڑی دی ورد انگلی دی خو اللہ کارکو والا قدرت کارکو چه زخ پل ماین سنگ بچ کو اللہ بچ کو خو کسی زلی و بیل فرض محال نو بیام نمرود بایللی وا ابراهیم سکڑی وا گاتلی وا زکر دی نمرود میشن داو چه ابراهیم دا خپل نواری ابراهیم اوس وزید خو خود خپل نوا نوړی دو چې د خپل نوا نوړی نو ایمان دار بس نور بدن نه نو کدا ټوکړی شین څه چللې شي دی کنه لستو ابالی هی نو قتل مسلمان الا ایشق کان فی الله مسری و ذالک فی ذات الاله و ان یشا یبارک فی اوصال شلو ممزای دا ناکامی دا آغا چا په نظر دا چا غی وی چې دا بدن ختم شو انسان څه شو ختم شو دا آغا با وی چه ناکامی دا لا چه دا بدن آغا ټوکړی شو یاو حال شو نو دی بوی زو دار دیدم او چه دا بدن جیل تا که دی بوی چه زو جیل تا شو دا لکم خبره دا پا انسان خو دا نده چه تش دا بدن دی دا غوخی و پوٹی دی او چه مل شو زاره زاره شو نو دی ختم شو نده چاوی چه ختم شو کون کہتا ہے کہ موت آ جائے تو مر جاؤں گا میں تو دریا ہوں سمندر میں گر جاؤں گا مر کم دے دیو دا اللہ پا مین امری او دیو امری گی چاوی لی دی چی دے مر دے دا بل جہان دے بل دنیا دا دے اگی دنیا تا ورو دانگل دا دنیا سدہ دا غمونو دا فکرونو دنیا دا دردونو دا سوچونو دنیا او دا واہولو دا ٹکاولو دا فکرونو دنیا د لوګي د تندې د ماشو د مچانو د لړمانانو د مارانو دنیا داس دنیا دا چې سوق د الله په مینه مست هغه خودي کې تند دی او چې زبر دینه کله آزادې کوم دا خو زندان دی وی جیل له جیل خانه ده دا وی څه شه دی ایمان دا بغټي دا ایمان دی حد تر سوال غواړي صحابي هغه چې کمندو صحابي ودرو صحابي ودرو بل بلګره عبداللہ ابن حذافہ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی درو داغه ملګری داغه نه لاس کټ کو لاس دې کټ کو ورتاوی کو د سرکړی تیل اتای ارتاو کو بیا دې بل لاس کټ کو سرکړی تیل اتای ارتاو کو چور چور شو غوخه جدا شو اډو کی جدا شو بیا کا ملګری ولا راواغستو تیل اتای ارتاو کو چ چور چور شو مال اغار سو داس سره کړی تیلو چې هغه چې کمندونو جدا شو اډو کی هغه خې جدا جدا شو پټی پټی شو عبد الله ابن حذافه ته وای دغه به حالی
دغه به حالي زما او منا او د پیغمبر نه انکار وکړي نه دا چل سره کوم هغه جوړل وی خاندل ورته او دی جوړول او دا او دی خاندل ولې ویو می جوړل زکا چې زول لیټ شو ما زما د ملګری زمانه مخ کې لاړو دا څومره بختاورو څومره بختاورو او می خاندل زکا چې لک سات پس ور پس زوم روانه م الحمدلله د دې غمه بخلاص شما بادشاہ وی دس بلا دوی وی دومره بہادری وی پر اکدم دی خو زما تندې خپل کنو آزادوم دی بادشاہ ته زما تندې خپل کنو آزادوم دی عبد الله او توي رضی الله تعالی نو یوازې ما زادې کټوله یونټا وی یوازې ما زادې ک زما ټوله یونټ چې کملګری گرفتار شوی دا ټوله زادې اغه ورته نو ټول د آزادوما ټول ملګری د لسکوما ویزا چې د ملګرو د پاره د استاد اتندې بغټو منم خپل بیکم دا څه خبره ده خا تندې غټه وا خپل بیکم هغه خپل کو ملګری ټول آزاد کړل چې ملګری آزاد کړل خبره مخ کې تلو عبد الله هم جړل چې ما د کافر تندې سره کړلې خپل کړلې جړلې جو عمر رضی الله تعالی نو دورو چراغ ملګرو تعالی وی دغه د کافر تندې خپل کړلې او چې قصه اوریدا عمر رضی الله تعالی عنہ لا يبقى في المجلس احد الا يقبل جبهه حذافه په دې مجلس کې به څوک نخ پاتې کیږي او ټول بل عبد الله تندې خپل د ملګرو لپاره د کافر تندې خپل کړي وي هغه ټول را پاسې د عبد الله رضی الله تعالی عنہ تندې خپل کو هغه ایمانو هغه ایمانو هغه وګټل ایمان ایمانو وګټل ایمان د کافر او ایمان د دنیا د مادیاتو د مقابلی نوم دی چې د پنجزاری مقابله نشي کوله مړه قبل اسی ایمانی سړیا چې یو پنجزاری ته د ټینګ نه ده دا بس ایمانی چې اوهدی ته نشي ټینګ نه ده بس ایمانی صحابو بادشاہتونه پرې خودلی دي ابراهیم ابن آدم بادشاہت لاله تور کړه بادشاہت لاله تور کړه دې چې کمونو یو تنخواګې نشي پرې خودلې نه الله رب العزت د دین د پاره او چا ورته سنی ویلی دا الله رب العزت ایمان هغه پرېږدي او غیر پسې رواني خپل خواهش نشي پرې خودل خپل خواهش چې خپل خواهش پرېږدي خپل د نفس مزي نشي پرې خودل خپل پختو غیرت موږ نشو پرې خودل زمونږ ایمان نه والذین آمنوا وشدوا حبا لله مؤمنان به د الله په مینه کې انتهایی سختي یو طرف ته خواهشاتي جذباتي بل طرف ته الله رب العزت دی و خپل خواهشات او جذبات باندې خپیک دی ایمان د مقابلی نوم دی ایمان د طاقت نوم دی ایمان د سوپر پاور نوم دی کټین کو نه وی کبي باون وی کلړا کوي کډرون وی دا ټول به بیلیو ایمان بګټي اگر که ذره ذره شي خو دې ایمان نه و نه وړولي نو انتم ولالون ان کنتم مؤمنین چې په ایمان کلک نو ته غالیبی بس اگر که زری زری شوی پوٹی پوٹی شوی خو چې ایمان دی بای نلو نو دا چې کم دنو ایمان دا غلبا دا او دا طاقت تی والذین آمنو اشد حبا لله او آکسان چه غی ایمان راوڑی پا اللہ بانده دا دیر سختی پا مینه که دا اللہ سرا دا اللہ پا محبت که دیر سختی والذین آمنوا اشد حبا لله بیا یې ذکر کوي هغه خلکو ته چې دا الله حق بل چاله ورکی دا الله د مینې دا حق دای پایمخی لک لور کو دای خواهش لور کو دای لیډر لور کو دای قبر لور کو نو یې ورته ذکر کوي دا ورته وای چې د قیامت پرز د داسې زونه نه پکاريږي نه د عملګری یاران دوستان پکاريږي نه کام قبیله وطن او خوره په کاریږي چې دا الله رب العزت نه د ارس خواګه کړلو او الله دې پرې خو دو الله دې پرې خو دو ولو ير الذين ظلموا ارمان چې پویدلې آکسان ارمان چې لیدلې وې ظالمانو حال د خپل ځانونو ظالمی چاته وي هغه چاته چې دا الله حق مخلوق لور کو ولو ير الذين ظلموا ارمان چې لیدلې وې ظالمانو آکسانو چې زیاته کړلې حال د خپل ځانونو اس پاو کې يرون العذاب چې وینې دی عذاب چې
چې د خپل حال لیدلې وې د زانونو هغه تفصیل را روان دي چې هغه حال ده دي چا چې چا تابعداري کړی و او چا ته خدای ویلو هغه به ته ډول ډبل او غورځي او هغه به دشمنان شي ولټو به د پاسه گواہی کوي کدا حالت نه دی خبردار وې او دا حالت لیدلې وې چان القوت لله جميعا چې طاقت الله لره ټول نه چې کمدنو سوپر پاور شته نه پیسه شته نه ډله شته نه پارټي شته پالا زورور ایس شیم نشته ده ان القوت لله جميعا یقینا طاقت الله لره ټول او یقینا الله لره سخت عذاب والا کدا حال لیدلې وې پدی پویدلې بیا بدی دا کار نه وکړي خوب کیا هوت جب چوڑیا چک گئی که اس کی گی اس خوب دور خطیری دی خوب دور خطیری واپس نرازی ومن الناس او زن دخل کن آغا سوک تی یتخیزو من دون اللہ اندادا چا غی جوڑی دا اللہ نیلاوہ دا اللہ پشانت نور یو حبونام که حب اللہ من و سرکی لکد من دا اللہ او آکسان چی ایمان لری مداری سختی پا من دا اللہ کی ولو یرا الذین ظلموا او کلی دل وی هغه کسانو چې ظالم ظلم کړی دی حال د خپل ځانونو په او کې چې وینې سزا چې یقینا طاقت الله لري ټول او یقینا الله لري سخت سزا والا نو دی و شرک نو کړی اخر دعوانا یا رب لك الحمد كما قال فصلی وسلم على سيدنا محمد كما قال وفر بنا ما قال فانك